د خار په بلابل واټونو کوڅو کې په سرخلاص لوخو کې د سخا کو خړو د پلور پاړه د خلکو اندخني مخ په ډیری دودي د جلال آباد خار وسیدونکو او روغتیا پلان وایي دا ډول خواړه د ساري او بلابل ناروغي لامل کیږي او لمسولین غواړي چې د پلور مخه یې ونیسي دوی وایي چې چاپیریال او د خار هوا ککړه وي او د باد او دوړو په وسیله دا خواړه میکروبي کیږي دغه خوراکونه چې د سرک په سر باندې خرڅې کې ټول غیر معیاري دي مختلف امراض دي انتقالي په ماغه یو چمچ باندې په ماغه یو کاپ کې هغه صفایم به ته اجرا کیږي زمونږ خار غنګونه صفات خوري زیات دي نو دا هر ځل د خوره چې په هغه باندې کینی او دا ټول د ګډن تاوان هغه میکروب کې زخت زیات کیږي او هغه چې انسان خوري نو تبن دا ګډن تاوان زیات رسي د ننګرهار د عامه روغتیا مسولین د غستون زمانی او پړای پر خاروالې اچوي چې ګنی دی خلکو ته د سړک د غاړې د ودریدو اجازه ورکوي خو دوی زیاتوي چې بیا هم د دوی کمیسون کار کوي او وخت نه وخت خار د بیلابیل سیمو بې کیفیت تو کې راټولوي او لمنځه یوړي دا کم سرکونه په سر باندې چې کوم پراکیتو کې خرسي کې بده ګډي رول د خاروالې اند زکه دا په غیر قانوني ځایونو کې دوی د پراکیتو کې پلوري خو بیا په ټوله کې دا وډونونو څخه د پراکیتو په پلورنځي څخه د بررسۍ لپاره د ننګرهار عامه روغتیا ریاست د چاپیریال روغتیا ساتنې ټیم لري چې دوی د پلان مطابق خار ته وځي پراکیتو پلورنځي او همدارنګه وډونونه بررسۍ کوي د بررسۍ په ترڅ کې دوی د پراکیتو کیفیت ګوري همدارنګه تاریخ ګوري چې د تاریخ تیر وینداره ټولې او بیا یو ګډ کمیسیون په مازر کې دا حاضر کوي د خاروالی مسولین بیا د سرخلاص توکو د پلور د مخنیوي ستونزمنه بولی او زیاتوي چې د عام روغتیا په ګډون د یو شمیر ریاستونو سره یو ګډ کمیسون جوړ کړی چې وخت نا وخت په خار کې د دغه ډول توکو د پلور مخه نیسي دا غوی ترسیدګي او دا غوی کنټرول چې دی دا یو څه ستونزمن دی خو بیا هم په دې برخه کې ټیمونه موظف شوی دی غوی ته دند سپارل شوی ګرځي ګور پسې او بیا ماغه برخه کې چې ستونزې موجود دي دا غوی د موټلونو برخه کې همداشان ځینې نورې برخې دي چې د خوړو برخه کې فعالیت ترسره کوي د هغوی د کلانتران او د اتحادي مسؤلینو سره خبرې شوي دي هغوی کارځایونه ورته مهرلاک شوي چا چې سرغړونه کړې بار بار او لا هم په دې برخه کې ښاروالۍ خپل فعالیتونه او کمپینونه جریان د ننګرهار ښاروالۍ د ناحیو مسؤلین بیا وایي د دغې چارې په مخنیوي کې جدي دي او وخت نا وخت یې دې خلکو ته د ښیښو او جالیو د لګولو سپارښتنې هم کړي دي شان مو ډیر بند کړی دی هغه داسې خلک خرڅي سار راسي غرمې وخوا پراسې بیرته ځي یا ماپښین راسي یو ساعت ودرېږي یا دوه ساعته بیرته ځي تر ټولو دغه ښه خبره داسې په یو شیشه کې دغه کې بند ځای راولي په هغه شیشه کې غوښه کشر دی دا لرې او بل شی بوی هم کوي مچان هم وي غوماش هر څه مکروب هر څه دغه کې پیدا کوي دغه شان پټ کوي هغه مسپارښتنې ډېرې ورته کړي دي ډېر افسوس جلال آباد خار یو ګڼمیشتی خار دی چې د ختیځو ولایتونو د وګړو ترڅنګ پکې د هیواد د بیلابیلو ولایتونو اوسیدونکي میشتي او له دې ورخوا بیا په دې خار پاکستان ته یو شمیر مسافر هم تګ راتګ کوي او په ګڼو واټونو کې سرخلاصي توکي خلک سخي او خوري چې دې چارې په دې وروستیو کې خلک د ساري ناروغیو د خپرېدو له امله سخت اندېښمن کړي دي